السلام علیکم او ستړي مشه د ډیوا قدرمنو کتونکو او ریدونکو واشنگتن ڈی سي نو وکیل خان یم او صادق خان مو قتل او 400 د واینس کې دغه ویډیو وی ساده ګل ځان لکار بوګي دغه ویډیو مو قتل هم دغه ویډیو جوړون کې صادق خان او دغه شانتي د هغوی ډایرکټر او دغه پروګرام چې کم دین او سر دغه شان نور پروګرامونو تنظیم کون کې او عبد الله خان دا وخت ما سره دوانه د اسکایپ په لیک باندې په دې خبرونه په دې خبر مرکه کې را سره ملګری شي ویډیو سره په خبرې طریقو لومبه صادق خان ته په خیر راغلی هم صادق په خیر راغلی ستړي مشه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكيل خان سيسا سو دير مننا او سا سو تيم دير شكريا دا كون دا وائس اف امريكا آج زمان دا غريبانان دا انترویو لی نو خوشحالو سي او زو سپیشلی ستا سو فین يوم دیر مننه کوم زه استاد او فینس فرم دا دی وخت چې تاسو لګیا یې کنه کوم حساب سره ویډیو غانې رواني کړې دي او خلکو مخخوي او مثبت میسج ورکوي خلک خندوي په داسې وخت کې تاسو لګیا یې خلک خندوي چې کم دینو خلک لګیا د غمونو سره مل دي غمونه دي او دا خبره وی غمونه دي او زموږ چې غم راځي لومړی زما ورته کوي خو عبد الله د سره ناشته زما زه چې عبد ته ګورم ماته یو خبر را یادېږي عبد په خیر راغلی ستړي مشي خو زه تانه سوته پوسونه کول غواړم غواړم چې لګون تخپل خیړښت شه لګون تخپل خیړښت غسړښت شه چې زه تعلق ما مې برابر شي چې تا وینم ماته څو ته پوسونه کوم ته ما بل ځای کې لیدلې او بیا دا راته ووایا اول خو ته په خیر راغلی ویم ستړی مه شي ډېر ډېر قدرمن شي عزتمن شي وعلیکم السلام تاسو خیر خیر خیته یو ځای کې مې لیدلې وې په سعودي عرب کې مې زما سره خیال لیدلې وې او په سعودي عرب کې د جنید دغه واقعیا کې مالی هغه عبید خو نه دا راته ول ووایا بالکل بالکل مکه وې مو اکثریت خلک زه چې کم ځای ته لاړ شم ما ته دا خبره کوي چې د جنید خان عبدالله خو نه زه بالکل یم د جنید خان هغه عبید الله کا عبد الله یاره دوانه کې دی چې جنید خان په ډېر خلک دغه د وجه هو چې زه یې ما یا نذیر خان دې څومره خلک دغه د وجه موږ ډېر خلک مشهور شوي یو ډېر ډېر زړه نشته تاسو مشهور شوي دا سو یې لکه موږ دا مطلب موږ له مزه راغلو بیا موږ مزید ویډیو غانې یعنی نمک کې سوشل میډیا باندې زما تصویر هم ها سوشل میډیا مته تصویر دغه باندې خبرې طریقو خو راځم اول صادق تا صادق ته دومره خولي خولي ویډیو غانه جوړه او مطلب دا دی چې د کله نه دا ویډیو غانه جوړول شروع کړی دي سمره ویډیو غانه جوړ کړی زمون ځان د ځان پاره زمون غوړم کو کتمو تاول وای صادق خان بیا راځو نور خبرې کو او به سر میډیا کې څه پاتې دي اړم به خو چې کوم دی د ټولو شکریا خاص کر زمون د پاکستان د عوامو بیا د افغانستان چې کوم پښتانه دي ما خو خې دا غو شکریا ادا کوم او بیا په غړ توګه باندې سونه مسافر دي ډېر زیات شکریا ادا کوم سټارټینګ ما کړ او وکیل خان صاحب تقریبا د 2015 نه او ما ویډیو غانې جوړولې او وخت کې ما ته پته نه لګی چې فیسبوک لري خلک ورکی دا خلک چې کوم یوټیوب لري ورکی بس ما و جوړولې او ما سره یو کمپیوټر او باقي مې خلکو ته ریکارډ کې ورچولې بیا وخت یې رته رته 2016 کې ما ته چوي چې ډېر پر خپل خلک فیسبوک پیج جوړې نو ما راغې پر د فیسبوک چا د وایس په نوم باندې دا پیج جوړ کړ هغه ته ما ته بیا نه پته نه لګی چې ما ته ډېر پر یوټیوب بي او بیا چې کوم هغه ارننګ کوي او پیسې ګټي ما سی یو ملګری وغه راته چې پر د یوټیوب لیکه ته اختیار کا بیا ما یوټیوب چینل ولا جوړ کړ یو ملګری ته مې وایله کو نو هغه تقریبا 2019 په ان کې ما یوټیوب جوړ کړ او هغه الحمدلله خلکو دوه مستر در کامیاب کو تقریبا 59 میاش کې ما 1 لک سبسکرایبر هم برابر شو او په دریو میاش باندې ما کوم راو واغشت نو دا ټول د مینوالو حضرت کتن کو په وجه باندې صحیح ما تاسو یو شمیر ویډیو نه ویډیو غانې هم راغستې دي اب هم زغپل اوریدونکو کتونکو ته خیمه تاسو مینوالو ته به خیمه د عبید خان او دغه شانتي د عبید الله او دغه شانتي د صادق دغه ته به خیمه تاسو مینوالو ته به خیمه اب هم ګورو خو خبره به پکې هم کو دغه شانتي سمره ویډیو غانې جوړې کړې دي صادق اول خورا ته دا وایا او د ټول نه مشهور ویډیو د کوم یو ده وکیل خان سره ما ویډیو غان ریزرچ جوړ کړی مختلف پیجونو کې ما کار کوم بیا ما خپلم جوړ کړ نور سره بیا هم کار کوم وکیل خان سره یو ما کې دا کار چې مطلب ما ته څوک مو چې ما سره ویډیو جوړ کا هم زه چاته یو انکار نه کوم زم یار دا شکرت عزت چې کوم دا کې دي شي نن ویو سبا نه وي څوک ما ته و چې کیمرا تر کیمرا دې ان کاو خو چارج پکی نو ته جوړو لوي زم ما کار دی نو ډور خلکو سره ما ویډیو جوړ کړی تقریبا سره 3000 نه اباو کیو دما ویډیو کانې زه یې شمیره ما بیا دا غشن کوم دی زمما ټول نخخه ویډیو وکین خان صاحب هغه ما د مور بارکه جوړه کړې و چې دا زمان زوی کم حالات په هغه باندې و غسونه کامیابی هغه خلی خو کله دا هغه مور بیا نه وي نو دغه زوی باندې سه حالات راځي بیا په غزلې وانی شم په دغه ویډیو کې زمما ټول نخخه ویډیو چې کوم دی هغه ا د مور بارکه دا بیا سعودي عرب مسافر ماته ریکوست کړی زنګ بارکه ویډیو جوړه کا دا وی په سختو هغه چې تکلیفات باندې ما ویډیو جوړه کړه دغه دوه ویډیو غا کوم د زما زړه ته ډیر زیات ځکه نږدې دي دې کې پښتونولي او دې کې مینا ده
دې کې پښتونولي او دې کې مینه ده. ګوره مور دې پکې یاده کړه سعودي عرب مسافر، سعودي عرب مسافر ته چا نه هېرېږي، ځکه چې سعودي عرب مسافر د پاره د عبید خو ډېر غټ خدمات دي. جنید چې کوم دی، جنید د سعودي عرب نه راوستل چې کوم دی، په دې به یو پروګرام در سره کوم. عبید تا سره به زه په دې باندې خبرې کوم که الله کړي خیر وي، په دې به خبرې کوو چې تا چې کوم دی جنید د سعودي عرب نه څنګه راوستو نه، او هغه ترې بلا چندې دی. ما خو داسې اورېدلي چې په کروڑونو روپۍ دی ولا را جمع کړې وي، دا رښتیا دي که نه؟ وګیر صاحب زه هم چې په دې باندې خبر سٹارټ شو نو کم سے کم په دې یو 3 گھنٹے ځان له خبره کیږي. دا په بل پروګرام کې، انشاء الله دا په بل پروګرام کې کوکا الله کړی خیر ژوند ژوندوي. او نن چې کم دینو نن په 400 دا واینز باندې خبرې کوو، 400 دا واینز چې کم دینو ته په خپل ګوره تاسو ته په 400 دا واین کې رول سره تراته وایو به. یار زه د دوی چې لیست سپورټ کوم، ځکه چې زما فیملی ما سره دې خبره کې لږ شانې سپورټ نه کوي. ما ته وایي چې یار تاسو تاسیس کم سے کم مه جوړوي، ستاسو به زما زړه نه خوښ دی او زما کوشش دی چې زما چې تاسیس اصلاحي طرف ته بوزو، تاسې اصلاحي میسج بوزو. صحیح. نو اخو صادق آلریډي کوي دغه اصلاحي میسج خو خلکو ته ورکوي که څنګه صادق؟ جی بالکل سر جی، دا او کل خاصه زما دا په زړه کې یو لوی ارمان هم دی چې دا حاکم خلک جوړي، ډرامې هم خلک جوړوي، فلمونه هم خلک جوړوي. خو زما سوچ د پښتنو لپاره ډېر بدل دی. خپل سوچ ورته ووایه، خپل سوچ ورته ووایه صادق، خپل سوچ راته ووایه. زما سوچ د پښتنو لپاره، د دغه کتونکو لپاره، دغه چې زمونږ د پښتون قوم چې کله پیدا شوی دی کنه، نو ډېر سخت ورسره عادت شوی دی. په ده باندې تراګري راځي، ده باندې شتګردي راځي، ده باندې سختي، ده باندې ظلمونه، ده باندې مسافرۍ، ده باندې غمونه. یعنی مطلب دې داسې تکلیف نشته په دنیا کې چې هغه سره پښتون مخ نه دی. نو زمونږ دی خیر، دا نو کوم خسان چې په پښتو نه پیږي یا پښتانه نه دي یا نور ملکونو والے دي، موږ وته دا یو قوم دا خاوي چې زه پښتون قوم داسې قوم چې په دې کې ټیلنټ، په دې کې شعور، په دې کې راهداري، په دې کې چې کم دی سمجوتا، په دې کې کلتور، په دې کې رسم رواج، دا ټول خوبې پښتنو کې موجود دي. او چې کم دي صرف لټول دي هغه ټیلنټ زه د پښتنو د خلکو ته رابار کوم. زموږ پښتون قوم چې کم دی که هغه د ټوپک سره مینه کوي، د تماچې سره مینه کوي، هغه زموږ خپل یو غیرت دی. او دویم زموږ د هغې شاته چې کم دی زموږ هغه بل بیکګراوند، هغه زموږ دا دی چې موږ که مینه کوو د قلم سره کوو، د خپل پښتو سره کوو، د خپل اسلام سره کوو. نو زما سوچ د پښتنو دا چې موږ خلکو ته وښیو چې موږ مهذبه قوم یو، چې موږ مهذبه قوم یو، په مهذبه نړۍ کې ژوند کوو. او دغه چې کم دینو دغه پښتون هم چې کم دینو په دغه اقدارو، په دغه خبرو، په دې طریقو باندې پوهېږي، په تعلیم پوهېږي، په مینه پوهېږي، په محبت پوهېږي، چې کم دینو په شعور پوهېږي، په دغه عرصه باندې مالامال دي، حالات یې نه پرېږدي. حالات هغه حالات ترهاګرۍ ځپلي، کډوالۍ ځپلي، بې تعلیمۍ ځپلي، که څه هم مینه لري خو دغه عرصه ورته ترلاسه نه دي. او په داسې حالاتو کې چې کم دینو د 400 د واینز نه چې کم دینو تاسو لګیا یې، تاسو خلک خندوي او وي چې کم دینو د جهان سپېره یاد دي شي که نه؟ زما یو سوال لی، ما وی لکه مطلب سمرم چې واینس والے دی، تاسو والے مطلب سو دا غت په ټول دنیا وری کنه. زما تاسو ته یو همبل ریکوست اجزانه شه، ان زم تاسو په دې شی باندې یو پروګرام جوړ کړئ چې دز مګوي دز شاته ډیر تیاری راولي. مطلب زمون پر معاشره کې په زرو په 2000 روپے قتل کیږي، اجرتیان ډیر زیات دي. نو ولې نه څومره موانس وا د یوټیوب د پاره هر کس کار کوي، د خپل ځان مشهورتیا د پاره هر کس کار کوي، د ارننګ د پاره هر کس کار کوي. خو زه هم دا پیغام په ښه الفاظو کې، یا دې لپاره اصلاحي ویډیو یا سوشل میډیا باندې سم دی، ولې ونه وي چې قاتلانو تاسو ډز مه کوئ، ستاسو ډز شاته چې دی ماشومان چې دی هغه لیونی کوي. ستا خبره، ستا خبره عبید الله، عبید الله ستا خبره په ګل بدله. ته خو ډز خبره کې، مونږ د هوایي ډزو هم ذکر کړی، په هوایي ډزو مینه یاره کنه، په دې باندې هم دلته مونږ پروګرامونه کړي. سو هوایي ډز یې کوي، هر یو پروګرام، هر اړخ ډیوه مونږ کوشش کوو چې په دې کې مونږ د پښتنو د ټولنې هر هغه غاړه خو چیړو، کم کې چې په هغه مسلو باندې خبرې مونږ وکړو، کومې مسلې چې په عامه ټولنه کې په هغې باندې خبرې نه کیږي کنه، په کومه ټولنه کې چې ډېر خلک وي، چې څوک وي دا پروګرام ډېر کوي، څوک وي دا ډېر کوي، خو مونږ په هغه موضوعاتو باندې کوشش دا کوو چې په هغې باندې خبرې وکړو، کوم باندې چې په عامه ټولنه کې عام خلک په آزاد توګه خبرې نشي کولای. مونږ هغه خبرې خلکو ته کیدو، هغه چې کم دینو هغه ته پام وکړو، دغه شانتي د یو خبريال په حیثیت تاسو ته وایم. دا کدل ته نن دا وکیل خان ناسي، سبا بل وکیل خان هم ناسي. وکیل خبر ما مطلب دا دی کبل سوکم زما په جناسي د ډیو بچ کم دینو هم دغه پروګرامونه کی چې په کم کې د پښتنو ګټوي. تاسو ډز یادوي د ډز سره سره چې کم دینو په هوایي ډز هم پروګرامونه کړی دي، او خوبا رات نور بم کو تر سو پورې پټولنه کی بدلون نوی راغلی، مثبت بدلون نوی راغلی. او دغه شانتی د خبريال چې د خبريالې په سره چې کوم خپل تړلې چې کوم سمره وزاري پرانستی شو، اغه مر وزاري به مونږ پرانستو د صحافت په دایره کې دننه. بالکل. نو خامخه خو زه غواړم خبري نورې هم کو، او زه غواړم وي د جهان سپيره، د جهان سپيره چې کوم دی د خلک وو چې داسه شي د کچانی کتري کنه صادق. او به تا کتل جهان سپيره کنه؟
بالکل بالکل داسې ویډیو ونی چې ما بنې کتلې. زه راځم چې دغه په شریکو وګورو بیا خبرې اترې کو پړوان دي بوزو خپل مینوالو ته ډیوی مینوالو ته د ډیوی کتون کو ریدونکو ته د صادق مینوالو ته او دغه شانتي د عبید مینوالو ته چې را سره مل پاتې شي ډیره خبرې پاتې ډیره خوندوري خوندوري خبرې خو راځي چې وګورو چې جهان داس پیره سوک ته راځي چې وی وینو. زه غریب دی الله به یو بنیاد وباسي چې سهار پاسې دل نو روزګار پیدا نکم. خو هغه مرګر راته وای چې نکاح طلاق ده کاروبار دې شروع کا نو په دې کې وړه غټه پیدا را په یو کال کې په نکاح کو په بل کال کې په طلاق کو 500 به یو تیل او 2000 به تیل بدل غټه پیدا را یار زه کوم دا کا شروع کوم ها ورځم که چې سوک دیواله پیدا کړ. سلام علیکم. وعلیکم السلام. امرورا دا خادی دی مبارک شه. دا خادی ری پښړه کوله کې او ته پښړه کوله کې يرورا نو ما د وادو مبارکي درکړه نو دا غي داسې ده چې دا به خیره وکړي. دا مې ته ذکر اخیره وکړه چې دا زما و ما خزر چې وادو کوم سار را پاسه ما کاټه بل بیٹ کې بل پرتیبان اسو ګډا داسې شو چې و ما خزر به عمرې يرو دا رښتیا دي. اوکې دا ولې سجل څه مسله ده؟ دا دا کس وې زما خزې مرینو ما ته پوسو کې دا رښتیا دي کوم دا وندې دي او ما ته په دلګي دا و ما خزې جمړه ده په ډولې وړو په قبر استوې مونږ له زارش نه کړه. ما خو د دې وې ضرور غوړې نه دي اتم جن لزو او نه د اتم قبر کنه بس بس یا ورا دا څه چل چې زما خپل کله نه بار کله فاکي و خزې ده نو دا غي تقریبا دا و ما تم دا غي وادر هغه سحر را پز دا غي خاون مړي. او نو نو خو هم نه ده چې دا او دا هغه وادو چې دا کور ولا باد کو یاره رور ټیک ته خو مونږ یې خو دومره تنګ کړو چې مونږ دا د مغالو تاسو ولا سچالو کې نو بس یا خو بد دوالو نه خلاص شو یاره رور کدا نه ټیک کار دو کړو کوم دا راځي راځي او جوړه ترازه شي نه کور دا راځي بس لیکا ولا وتاړي راځي کې نه چې دا یو پر سو بلوت ا ومرو د سچل بای کنه چې دې زلمی دا نکاب وټړو او سبا پروگرام به برابر کو دا واده تنظیم چې خرجه کم دی هغه به تاسو په خپل کلیوالو چت کړه او نکاح به ولزه په سبا په خپل وټړم نو څنګه مخه ده صحیح مخه وټړم چې نه تر نه زمواري به زو عالم کړه او مونږ بس دا تم دی والو خو ګران غوند نه ده زه لا به خیر کې ها دا خپکه کوم زه لا شو کې دوا وکړو یا الله تیرا خادی کوم نه په خیر کې امين زه جزو سبا تنظیمات کو راځي. او زما ورجان کوم خوخه چې نکاح دا راته شروع وکړه. او شروع کا او ما ته کوم یو بل کار دی یو سړی باندې طلاق شوم کوم راولې زلمی راولې ها زلمی راشه اره کی راځه کی نه نو اجازه ته اجازه ته اجازه ته ما ماشا زرینا تا ته شیربانو چې لور د ګلبدین دا بي سبيل الله ته قبول ده قبول ده بیا نه ته قبول ده قبول ده او بیا نه ته قبول ده نام قبول الله مبارک شه نکاح وشو مبارک شه مبارک شه مبارک شه مبارک شه ما ورور زما تا سما ول نا وخت دا کنه او نو کس شکرانه کی خورای کی یره نقد پر سرویس دار مټیانو دا بیپرو دی دا به درته ما قبول ده او ما شمانو به نا بل پیرا ده کنه چیپس په غوتای کړي وا او زبس الله دې رحم وکړي الله مې زه تو کنه او زا الله دې سر ته خیر کا زره دم دې خو سر ته خیر کړو اخین دې خو سر ته خیر کړي. شو سره له مواده کړی چې خزه به مړی که ساره به مړی ا چې ور شو راځه چې وی ګورو نو
واده کړي سړی به مړی په خزه به مړی یاره خزه به مړی نه نه سړی به مړی په دغه واده کړي زه چې مر شو وی ګورو چې دا سار ما په خیال جوړه خزه به مړی یار بس سړی خو ژوندې راووته اینا کارورا نکاح خوانه مردی ګراچا کله مونږ کتون کو دغه 400 وانس بنوم باندې تاسو چې کبد صادق دغه ویډیو تاسو کتل او پدې کې دوی یو خبر وکوم دا انټرټینمنټ ته سو په خوانه بد وې خپکیږي په پینا خو تاسو په کیولې چې صادق چې کوم دین تاسو تر ټولو نه مختلف اړخونه او مختلف شیزونه په مزاحیت توګه باندې په خندا خندا کې د ټوکو د مزاق او د شانتي په دغه طریقه باندې تاسو تخي خو دا وخت صادق یو بل روپ تاسو تخي ما چاغي کې هغه پټکی هم والي خپل ځنی کریکټرونه به هم راته کې په مختلفو پروګرامونو کې د مختلف کردارونو په خپل باندې کوي او د پدی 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 بیک گراوند کې پدی ډرامو کې پدی ویډیوګانو کې کوم خلک وسه تاسو ویني نو د خپل سربندار څخه کوي خو دا ځنی خلک پکې دی چې بدلو مچ څوک هم غواړي څوک هم شوق دین دی او په خپل ویډیوګانو کې ورته ځای ورکي صادق اړه تورزم خو صادق چې نن صادق خو غاخونه راوخته ځنه پویګم چې تاسو چلو چې صادق السلام علیکم اخی جان روشنګی اخی خیر دی بالکل ته خو بالکل چې کم دی بدل شو دا رزان سره سو کړو یار بس وخت وخت انسان بدلیږي نو ته شار څنګه اوسنګي خیر خیر ته دا غاخونه به تل ډاډ ځي ته غاخونه ډاکټر ته چې هغه درس هغه درس وان کړو کنه یار دا خو زما خایست نو خایست کو سکه وی دی خی دا دی خایست دا دی پر صحیح صحیح سما دا او دا دا خو دا خو صفاکه څنګه خوراک په څنګه کې تکلیف دته نه خوراک کې یا تکلیف دی خو اکثر فقہ کینان خند فټو کور منډو چینیان په شان ته هغه سټیکونه چې کمی ښه غمز تکړه دا او بیت نه یریږي نه چې بیت ته خوا کې او بیت خو دې خوا کې ناست نو بیت نه یریږي نه چې سره خوا کې ناست دا سي مطلب دا دی چې زیاتره ویډیوګانې زه ستا ګورم ما ستا اوس مختلفې ویډیوګانې کتلې د دې نړوان دی پروګرام نړوان دی په هر ویډیو کې تاسو سره بدل بدل خلک دی دا ټول تاسو سره د خپلې خولې اورېدونکو ته وایي دا تاسو سره کار کوي کنه دا چې کوم دی ته په هر پروګرام کې ته خلک بدلې ها د دې خبرونه مخه تا کریکٹر یو کوم فدی غاخونه کې میکړو یو حاکم میکړو وکیل خان سی دا دغه مو پکې د امر دم شمارې والے نه یکم کسان چې د خلک لري نه فا کې زرا نه مو کس مور د غنوا کې وزیر رو وته ما دې څه کوم دې دې راغی ما پاکستان ما دا کم بوج شي دولې کو دې څه بوج دا مردم شماري ښه هوا یا تا نو وسو ته وسونه کوم ته تیار یا تیار ما ما خدای دا ته و چې څه بچی دي دروازے زرغونه ده پدې کې علیمان پدې کې اکټران پدې کې افسران پدې کې اعلی اعلی طبقو والے خلک بلکې بدمعاشان پکې ډېر دي نو بل ډاکټر چې زه د خلکو د خیمه چې زموږ ځل چې هرکه ارق قسمه خلک ټیلنټ پکشتري او خلکو ته مونږ خولې شو او دا ځنه کوم چې مطلب سړو کسان ما ساتلي په خپل ټیم کې نه به دا قصور کسان چې هر به ار پیره د خلکو ته خیمه نه دا سړور مخایه سړور بل پیره نور راواله سړور بل پیره نور راواله چې کم کسان شوقیان او ټیلنټ پکې زه ته چې موست ویلکم ان 400 ټو میک ا ویډیو ود اس ها چاته من کار دا 400 دا وینز نوم دی ولولې 400 تر چا خپل دا مو توه تر 400 دی ته څنګه حساب سره دا نوم دی ولې خې خپل خپل پیجونو ته خپل صدقه ته خپل کارونه جی جی تقریبا زما نیکان چې کم دی زما قر نیکان چې وته وای دغه چې کم دی د زله د دیر دی
بیا دوی تقریبا د پاکستان د آزادۍ نه مخکې دلته راغلي او رزړو تنه زما پیدایش زما د پلار پیدایش مور پلار ټول مطلب بیا د دې ځای شو لکه زمونږ بیسیکلی زمونږ ځای چې کوم دی دیر دی ها دلته چې کوم ما د څوک نو کړه زه راغټ شو ما دا نمک مې وخوړل نو ما وی چې ما له اوس په کار چې زه دې نمک حق ادا کړم نو ما چې د وایم دغه پیج کولا کو په دې مې الحمدلله همدا خپل خدمت شروع کړی دی او دا به تر هغې پورې جاري چې څو پورې زما په دې بدن کې ساوي زه به د پښتنو خدمت کوم که د حقوق په شکل کې سوشل ورکینګ وي دغه اصلاحي ویډیوګانې وي یا چې کوم دی چا مدد کولی زه به انشاءالله په یو توګه مرستو کېږم او خلکو ته به ښیم چې زمونږ پښتون د چا نه مرستو نه دی صحیح پختون د چانه هم رستون دی تاسو یو بل پروګرام هم روان کړی دی هغه ته چې کوم نن تاسو د خیبر ګلان نوم ورکړی دی اول غواړم دا یو لنډ غونډه تاسو ته چې کوم دینو یو خاکه غونډه خود غواړم دا چې تاسو کوم پرومو تیار کړی که تاسو اجازه وي کما ځان سره راغستی ویل هغه نامانه در راغستی خو زه غواړم دا غي پاله راته وي تر څو پر تاسو پاغي خبرې کوي زه به هغه پر تاسو هغه ویډیو هم راوخلم او خان صاحب د خیبر ګلان چې کله موږ سټارټینګ کوو دا زما ملګری عبید الله ته ما وی یار چې ما د خاکي جوړول دا ویډیوګان جوړول دا چې کوم لکه یو عام شي شو لکه مطلب څنګه چې وای چې خان صاحب لوم بیا د وی سی آر د ورو بیا وی سی پی شو بیا سی ڈی شو بیا ډی وی ډی شو بیا فیسبوک شو بیا ټویټر شو دا چې زونه د خاندې موږ چې الیکشن دی چینجز موږ راوړو د خیبر ګلان داسې پروګرام به لکه څنګه چې بیزمه طارق عزیز پروګرام به په ټی وی باندې کېدو خلکو به انعامونه ګټل او به سوال جواب وکړي چې کوم دي مختلف او اسلامي سوالونه دغه شته موږ پښتو کې شروع کوو او بزمه تاریخ حدیث پروګرام کې یو کار دا چې هغه پښتون ته کوم دی مخ نه ورکړي هغه به کوم سونه سوال سونه چې هغه به کوم دی هغه د خپل علاقو مطابق وو موږ پښتنو ته په دې کې مخ ورکو چې پښتون تاریخ کلو پښتون لومبانی چې کوم دی په جنگ کې څوک شهید شو او د پښتنو چې کوم دی لومبانی مشر څوک د پښتنو چې کوم دی رسم څو دې کې مختلف ته سوال نه په دې کې سوال نه زموږ د پیغمبر اسلام زندگی څنګه وا ادا هغه سو بی بیان وي د هغه چې کوم دی جون مبارک سومره او هغه چې کله سونه کوم دی کې وفات شو دغه سوال نه وي نو دا سوال نه چې کوم انټرېسټینګ به بل دې کې چې کوم دی دا کار چې د خلک پیسې هم ګټي دې کوم ته سپانسر به ملایويږي او دا به داسې پروګرام چې مطلب پښتنو دې کې هغه ذاتی چې کوم زمون خپل ټیل دا موږ خلکو ته خایو د پښتونولۍ هغه به کوم رسم او ریواج به موږ خلکو لورکو نو دا به داسې یو پروګرام ان شاء الله چې کوم جاري کوو باندې به اپیزود موږ ریکارډ کړی دی او دا بیا نه پر ان شاء الله تا سره په ګډیر شډیر مخونه وینم دی هغه پروګرام کې ډیر مخ زه غواړم لنډ غونته یو وړ غونته وینډو کې بخکاریږي وړو کې غونته بخکاریږي زول دغه خو دغه پروګرام پرومو شو لنډ غونډه ما خو د خپل اوریدونکو کتونکو ته تاسو په اوریدلې می په دې کې چې کم دین ویل او تاسو نه می اوریدل چې وبید د سره پکې ډیر غټ لاس دی خو په کې مختلف شکلونه وینم نور مختلف مخونه پکې وینم څوک د سره مرسته کوي په دې کې چې تاسو وایي چې انعامونه بور کوي او جایزې بور کوي نو دا خو ډیر زیاتې پیسې په دې لګي بیا د وبید په دې کې سره رول دی تاسو دغه دغه راته لګوایې سر جی بالکل پدې باندې تر الحمدلله تقریبا سٹارټینګ د 4 لک روپو نه دې ما موږ سٹارټینګ کړل دي کنه سلو لکه ځنه خلک کوي وي چې کوم دی وی لکه په ګټه وی پتاوان کې نو لږ به دې کوم ته پتر کې آلې دې تاوان دې پر سپانسر لا موجوده نشته لاک ډاون دې ارس بند دي کنه سو کوم خپل شیز مشورتي نه موجوده وخت نه غوړځه کې ګاټ نشته نو مشورتي را چاره پاره نو دې کوم به زم تاوان دې خو منګه تاوان تم غاړګ دو خو ان شاء الله دې کوم ته سپانسر به ملو شر سو کوم ته ملو نشي سر موږ دونه کې چې یوټیوب ارننګ باندې موږ وخت دیږي نو موږ ان شاء الله د خپل کار جاري ساتو ځکه پدې کې یو غټ کار دادې چې په دې کې زمنګ کم سوال نه چکو هغه سوال نه زمنګ د معاشري سر ډېر زیات مطابقت کوي دا هغه نه ډېر خلک نه خبره وي بل پښتنو چې کم ماشومان په لاکډاون کې ناشته او هغه سکولونو ته نه ځي کالجونو ته نه ځي یونیورسيټو ته نه ځي او هغه یې هغه سوال نه جوابونه ګور نه هغه به سر ذهن را تازه کیږي ځکه نن سبا پبجی شو او ټیک ټاک شو فیسبوک شو ټویټر او لانجی بانجی ټول شروع دي تعلیم رو رو کمیږي نو موږ ته خوښ یار د خپل تاریخ نه ځان خبر کې د خپل کتاب نه ځان خبر کې د خپل د اسلام نه ځان خبر کې نو دغه شان دغه سوال نه واغې کې صحیح سم ده هو دغه تاسو وایي چې مطلب دا ده چې او دی وخت په تاسو د جیب پیسې لګوي او سلو لګو په پړم په پروګرام باندې لګولې نو آیا د دین بیا سم ده نو کیږي دا اوسنی چې کوم تاسو ویډیو جوړوي دا اوریدونکو کتون کو تو وایي چې آیا د دین سم ده نو هم کیږي کنه کله یوټیوب ذکر مونږ وکړو بالکل وکیل خان سره دین زمونږ به ان شاء الله
جی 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 بالکل د دې لوبې لکه سٹارټ ایم د باندې لپاره لوبې ضروری کیمرې وی د دې لپاره موږ د 15 کیمرو بندوبست کړی دی 15 کیمرا مینان دی لپاره موږ برابر کړی دی کراون کیمرا استعمالېږي د سر چکم دی د چکم انعامات ورو هغه باندې پیسې لګي کم کس چې ګیسټ راځي هغه لپاره موږ انکم ته نقد ورکو چې کم لاندې اړ یعنی هغه سوال جواب کی کې هغه پکې هم جایزه ګټي او دا چې کم دی د دې موږ ته لا واپس انکم ریسورس نه راغلي او کوشش زمونږ دغه چې ان شاء الله شروع بشي او د دې چې کومه ماته صحابه هغه داخله کوي روحانه سباون اختاري نو ان شاء الله دا به زر کامیاب شي په لږ وخت به علي او آیا دا چې د پزاتی مت کې چې چاته دومره غټ پلیټ فارم زوم نه وي کم ټي وي هم نه وي ریډیو هم نه وي پزاتی مت کې موږ دا چې ویل شو چې صادق او عبید لومبنی کسان دي چې دا سی ویډیو غانه به جوړه بي چې کم کې بدوي چې کم نه نو د عام معلوماتو ترڅنګ چې کم نه نو خلکو ته جایزه هم ورکړي بالکل سر جی دا پښتو په سوشل میډیا کې په اول ځل داسې پروګرام کې چې وداوت چینل او وداوت چې کوم داسې انکم چې موږ ته مطلب د بل سورسز ناراضي موږ په پیل ځل باندې په سوشل میډیا باندې داسې غټ سٹارټینګ کړی دی او ډېر خلک موږ ته وایي چې ناکام بشي خو موږ حوصلې نه بیلو زموږ سوچ چې کوم دی ډېر لپاره ډېر زیات مثبت دی قادر لپاره تاسو سوچ مثبت دی او عبید د سره خوا کې ناسته زه چې عبید ته ګورم د عبید هغه ویډیو بار بار ماته مخې ته کیږي کله چې دی په سعودي عرب کې زه عبید نه اوسو ته پوښتنه کول غواړم هغه د جنید په اړه باندې چې جنید ته تاسو عبید جنید ته څنګه ورسېد جنید هغه ویډیو زما مخې ته کیږي جنید خان چې دا په خیبر هاسپټل کې پروت و دې کې نذیر خان په کوم سره رابطه وساده د یو ډاکټر سعودي عرب په خیبر هاسپټل کې هغه ویل چې تاسو یو پاکستانی پروت ته در ډیر وخت نه ډیر په بد حال کې دی ها کله چې جنید خان له موږ نو د دې حالات چې موږ وکتل مطلب کپړې نه وجود تک شانې ډیر مطلب لکه یو کس ته څو کال نه غلمبلې نه یو بغیر د کپړو مطلب هغه کوم سچویشن هغه بیانول لري شم کنه ډیر انتهایی بد سچویشن چکه لګل موږ ور او هغه حالات موږ کتل نو ډیر زیات خپه شو ما هغه باندې یو ویډیو جوړ کړو یو د زړه پریاد می پکې وکړو او د حکومرانانو ته پکې بالکل یو جړه غوندې وکړه جی زه تاسو سوال کوم زموږ سړکونه نه دي په کار زموږ چې دې اسم نه دي په کار زموږ داسې ځوانان چې په خپل وطن باندې په کار دي په پرودو ملکول ګل دګي پکټ کې رسو کار نه کس پوت کې غر کوته بشي بیا چې دې هغه باندې ما یو ویډیو جوړ کړ د حکومران نن د بګیدا خبرو کړ چې د هغې نه مخ کې چې ستاسو ځامن هم تک شان دلته کې پاتې شي د دې سره بندوبست وکړي ما هر حال هغه سیس په سوشل میډیا باندې هغه ویډیو ډېر په های لیول ټیم کې نه زما سره پیج او نه سره اس قسمه ما سره زما یو سیمپل ائیډیا چې ما سره په 150 کسان ایډو یو نیم سل کسان په کې سره ایډو ها 150 کسان به ما سره ایډو چې زما په تصویر به یا 3 یا 4 لایک راته کمنټس به به په نظر نه راته پوجکله ما د ویډیو جوړ کړل نو زما د سست چې ما کتل نو زما به عقل نشي مې دا ویډیو دومره وایر شوې نو آی دا زما د دی ائیډیا نه وایر شوې را سوچ به مې نه منل دا څنګه چې رو ریکوست پی او هو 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 بس یو مطلب هاي یو رقم مطلب ور بل ماته هغه هغه په دې بز تاسو سره نور خبرې هم کومه د شانتي او به زه تاسو سره غواړم زه غواړم چې جنید جنید خدا وخت په پاکستان کې جنید سره هم خبرې ترې کو تا به سره کینو پاګه او اعظم اوس صادق تا صادق ته چې کله دا ویډیو غان جوړ کوم مثال دا ویډیو د ساده ګل دا واخلو په دې باندې ستاسو خرچا مصرف سور راځي دې کې تاسو سره ټیم کې توې چې دا په خپل سر باندې کې هر چاته موکم ورکه بجلی لړکو بجلی لړکو لایټینګ سٹاپ په دې د نور ډېر روان دي چې لړچما دا راته په دې بجلی چې ته ویډیو جوړ کړې راو کنه یو سر جام باندې یو پیره مې په کاټ نو وکیلانو تاسو مو وکیل نو د وکیلانو باندې کې مې یو ویډیو جوړ کړې و د شپې نه مې چې ویډیو څنګه تیار کړا د وکیلانو باندې کې دا منې زه دې نه مکه عدالت ته تلو مانو سر ځخه خلکو دا یو خبره کومه چې هغه یو اکټر چې هغه یو زیات لښو د معقول نه غزان سره اوچت نه کی ها نو زه عدالت ته بتم نو هغه د کې کوم نماده وکیلانو هغه حالت چوک او قتل نو بس باغی ما یو ویډیو جوړ کړ چې ویډیو ما د شپې نه ورکړم سار چې را پاتې دم هغه 14 لک کسانو قتل او ار وکیل پکې بل وکیل ټیک کړ بس په سبا باندې ډایرکټ په میرو مرزو تانی نارنګ کو شهر وی ساده قطر تانی کور را شنو ما په تانی چې درنګ نشه ما چې خیر خو دې مثله ګراشه سبا نه مانی رات کو یار چې نه دا بغي ته تامې سجونه کړی د مور را سر نه سر اوس ما خزه در لمزه شنو ما نه کومه دا ډایرکټ به سوچ روان شم او راته ویلو بده بدل ده ما ښه
بس امیر دا صاحب مرګره وخت مې رنګ کومه صفه راته و چې تخته ما هغه ما ته وی ساره تا کل ودا شکار دکړ دی وکیلانو پسې دی ویډیو کړی دا او وی هغه ور پسې کومه های کورټ چټه راغلی دا اخمای خا هغه چې مارې سی هغه چټه میټه سټډی کړن هغه مرزا صاحب راته مکمل ځان غیب کا چې و دې نه ویني لکه مخرور شه هغه ځان غیب تل څه ودانه په داسخت سوره تین سو وکیلان دستخط کړي وو دا کس گرفتار نکړي شو که سبا پورې گرفتار نه کړو شو چې هدي روډ به بندو احتجاج وکړو دا څه وایي چې هدي روډ به بندو نو بیا ترګي یو وکیل او هغه لږ کنه بل له موږ ته یاره په دې خو بدل پروز خو موږ اوس ما اوی نه دا ویډیو کې وسو هغه ویډیو کې وسو هغه دا زموږ دا ماته ماته ویډیو ما په دا ویډیو راغسته چې کتلې مو نو بیا ډیلیټ کړو ویډیو ډیلیټ کړو نه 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 هیڅ هم دته نه وي مړه هغه دا چې کوم ګور دا خو د ټولنې د دې ویډیوګانو مقصد دا نه دی هرګز په خپل اوریدونکو کتونکو ته دا وایم کوم ویډیو چې صادق جوړي یا نور دغه شانتي واینز والا جوړي یا مختلف پروګرامونه په یو موضوع باندې خبرې کیږي مطلب دا هغه موضوع ده چې هغه ته پام را ګرځول دي هغه ته د خلکو پام را ګرځول دي هغه ته د حکومت پام را ګرځول دي او دا وړې وړې مسلې دي په ټولنه کې موجود دي کله چې هغه ته پام را ګرځي زمونږ تاسو ته پام شي هغه مسله به حل شي کنه مونږ په هغه باندې غلی پاتې کیږو نه مسله به تل مسله وي زمونږ راتلونکي نسلونو ته به هم دغه مسله پراته وي ها کوم په ویډیو جوړ کو او مونږ چې کوم د خپل غلطي کومو چې ما کې یو غلطي ده او ما ته یو کس وځي تا کې دا غلطي ده نو باید چې دا غلطي ټیک کما زه پوهېږم چې دا زه په سوچ کوم نور هغه نه پس چې دا ما کې غلطي نه باید چې ټیکې کوم دا نه چې لړ شم چې کوم دا کس سره جګړه وکم په هغه ویډیو کې وسو دا راته وسو آیا وکیلانو په ویډیو کې سو سر جا ویډیو کې دا سکار ما د ګوډ کریکټر کړي وو زما ګوډ دا سوچ مطلب لکه چې دا ګوډ کس زم پر ماشيره کې نکاندا لک شیطان سر لک زیات کنه نه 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 مازور کس چې لکه مازور کس چې وي ها نه نه چې کوم دی مازور یا خدای پاک دې کوم دی کزاتی پیدا شوی یو هغه چې هغه آرامي تور یا اساس رواني کې ګډ شینو هغه به لګ ریوان لګ رواني سی وای ها ما کرکټر په دغه وجه کوم چې مطلب لګ ګډ سړی لګ روان سی اتی ها هغه هغه سوچ دا و چې لکه مطلب په عدالت کې درې وکیلان چې کوم دی هغه ګډیانو او بل پکې به هم دا کارو چې هغه کوم دا غي سیشن جج نو هغه جج هم ګډو خدای پاک مې ما ته چا چې ګډ کرکټر پکې کاوا هغه سر جی زما سره لوی غزل جوړ شو بیا ما معافي مو غوښته او مو ته چیرې زموږ دا مقصد دا نه چې په هر اداره کې په هر ځای کې کارب خلق وي موږ دا خلکو بس کړی چې کم لکه مطلب ټیک نه دي نور هر سړی خو چې کم ټیک دی خو چې کم په ټیک نه دی هغه پسې دا اوس دا راته بیا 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 دا ویډیو ډیلیټ کړه کسه چل دیو کو نه سر جی هغه د فیسبوک نه را باندې ډیلیټ په یوټیوب باندې لاشته دی غه یوټیوب باندې لاشته او بیت پکې سوال غواړو بیت او کوشش وکړو چې لفظونه هغه استعمال وکړو چې په ټولنه کې چې کم دي نو د اوجرو جماعتو د اوجرو خبرې بدلې وي کنه دا وخت دا پروګرام چې کم دي لوی واړو ماشومان زنانه ټول ګور نو باغ لفظونه استعمال وکړو چې د اخلاقو دایره کې دي او بیت سوال غواړي تر ته وایې ته دا ویل غواړم چې تاسو دې ته ریکوست وکړو چې زه لږ اغواشه وم کنه نو دې ته یو کس کوم چې ټکه کې سره لګو غره خندار په بس کولې وي نسې ټکه کې سره لګو صادق هغه کیسه کوراتو کې چا د ټی او ته نه دا تاسو کوم چې ټول هغه شی وي چا غوا کړی دا تاسو هم ته خپل اوریدون کوته چې صادق څه چل شی ودار تاسو وخت وخت را زرم په ختمې دوه دغه لري سرجی هغه څه کار شو عبد الله هغه نه مخکې زما ملګری وو او دې کله هغه شو در په ما لوم به اواز چت کې یاره مولي کله یاره مایدا عبد الله یو خالق دی د ماشيري او خو انسان دی هغه کوم دی هغه شوی دی دا ولی داسې شوی دی او پوسټ کې مې لیکل لسی الفاظ مې سخت سخت لیکل مې دی زر تر زر هاشي پوسټ مې چې څنګه کوي ګنټه په تقریبا 1400 په لایکس را لوتو یو 400 په کمنټس را لن او سرنګ را ته پکې راغی ها دی رنګ راغی وې سو خبره کوم چې صادق یم او دا انصاف د پاره پوسټ تا کړی دی ما ویو جمع کړی دی ها نو وسه مطلب باندې لري یي پیدا قسمه چې او چتکړې مې دی واپس را پرې خو دل دي وی خو دې خبر اپري دا مو تا سره یو ځای کما مې ما ته وی چیرې دا کار دی دا تا چې کم کړه پاره پوسټ کړې تر دې یو ځای کوم نو مې اوس سو کما ما ته دا کار کوي دا پوسټ ډیلیټ کا ها مې یې تر دا پر وخت راک کنه چې دا ستا موبایل کټ شي او په دې لکه دې ټیم کې ای وی کنه لکه چې مطلب کوم لکه تا کالینګ ملو کړو چې کله دا غل کنه بیا نیټ شروع شي مې قدرت دې په اک را ودی نو ما به ډیلیټ کړی مې دوه نه نه دې ته ولې چې تاسو سره یو ځای کما مطلب دا هغه کسانو چې چې عبید چت کړو کې دې شي سو خدای مو چې هغه نمبر هغه باندې ما بلاک کړل نو بیا مو تلانه دې کتلې
او نه اوس عبید نه تاسو عبید تاسو چل نه عبید بیا تاسو څنګه را خلاص کو پیسې دی ورنه که څنګه را خلاص شو یرا وکیل جان صاحب پدی باندې کز عمره خبره ده که بیا به خبره شروع کوم نو زما خبره هم کمپلیټ نشي پدی پتا سره خیر جنید په پروګرام کې خبرې کوم خو او کیسه دار چې کم اس چا واشه وي چرته بوتلې وي سر دا یو زیرا توه کم ځای کې وي یاد دې سزا ته یاد دې چرته بوتلې وي یرا زویم چې دمونه مې مرو خو وي خچ دمونه وي سیدا سماد سماد ته پدی په خبرې کوم دې خبرې وکړو که الله کړي خیر راځه ما پروګرام کې ما سره چې کم دن ټول ټال کړه دا وې منو ما سره یو سو منټه پاتې دي یو سو منټه مطلب دا یو قصه سو ما سره یو ډرامه ده او حق حق ده او هغه دا غي تاسو نوم ور کړی دی هغه نوم دی دا غي نوم دی ساده ګل خوش ملما چې په داسې ملما وی وړي ا ملما ولا خاکه نه ګورو قصه سو خوخه نو بیا هغه نه پس راځو بیا نور خبرې ترې کوم څنګه مخه ده لکه وګدره زه خپل اوریدونکو ته ویم چې را سره مل پاتې شي تاسو هم وره وی ګوره اوریدونکو ته ویم چې ټول سره مل پاتې شي بیا نور خبرې ترې کوم کار سوزا خبر اور نہ گزرے گا السلام علیکم وعلیکم السلام خیر یہ گھر تو انت ہو لاس لنڈے شان دے سڑی دی شاولی نو می دی دا کو کم دے دی دا وی خوشے بلا مخ مخ گیٹے دی ہا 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 غزا اللہ دی عزت کا سکار دی وسرا یار سکا خ مدو ضروری نو او فرون څنګه پټی کو ته یو ګیډی درون شو ها نو هغه نور فسر کو نو ما کی یو فیله چیته اوس کما هغه له ورده ما ورده ورده دې تنه ته وګور او دې کار ته وګور په یو پیاله چي په سیدی د کم ځای نه راغ یو ګیډی سو ورچت کړي ته به غرې په سر کړي دی وتا ها لالا سلام علیکم لالا ته شاولی دې کم کور دې دا کور ها دا کور نه دې ته مهرباني دې مهرباني شاولی خان ورو دا یا شاولی خان شاولی خان السلام علیکم وعلیکم السلام نور سنگه او مینه پیدا نرورا ایره نا قبل چې ما گیڑی ده بسر کړ واه واه هوای کنه سنگه راغلی نو مقصد مې دا و چې لسه بجو ټیم ها نو ما تاسو بچې اوس کما بیٹا خوشتا او بیٹا خوشتا ما له گپ شپ هم ولا جو نو چیس کی هزار هزار نو راځه مهرباني دی الله دې قدر وکړه زار راځه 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 نو راځه ماشاءالله خو بیٹے کم جو ہاں کنا واو تو دل دکینا او زنا لے چہرہ ولما ہاں کینا کینا لے لگا تاکید ہو بس نہ راو لگا زرا راولا نہ دکر کما بھائی نو تو کی تیار ہوا ہاں با دا ما تیار کر ودا نہ ہما اذا تو میں مناصر اوس کی اللہ دے قدر تو وجہ زمانہ ما غیر ونس کی فا کینا انا کینا دے بکلا وا تو اللہ دے قدر تو سکی نو کا گو پیرا دوا چورا نو اگر سی ایرورا چیڑے کوئی وقت ہاں کنا واو اللہ السلام علیکم رورا وعلیکم السلام او میں نہ پیجان دے رورا رورا ما کہ ما کنا چا پٹی کی وی او گیڑے چرا پسا او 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 ہاں کوئی کنا مقصد میں نہ دی مخامو کی مت کی میری یوری مجید امون زو کو ہاں نو استاد لا کورت لگ نزدیک کار شو ہاں نو ما تا تے کہ بدر روٹے اخرا ما بیا بزم داسے نو روٹے اخری ہاں او خزر ازنو بیٹی کیوں خزر ازن نہ نہ ازن خزر سے ادھر نہ جا اللہ دے ماشاءاللہ شم دا زری ها پر غوړ راوتی خدي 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 کو له شکه نه نوم کیدای ا شاولی خان زې مروجا شاولی خان ورا
السلام علیکم. ها وعلیکم السلام رو سنگه خیر تاسو خیر ای خیر دی ها وای کنه دی ماشی جی فرون راغلی ما خونه وی ها وا ما د مزوی ویلو زه نو ما خو غره وخت نه قضا کې تم غره نه دی بس غیر حاضر نه کوم سکول کوم په وخت نه ما ادا سوتی یی دی د مزوی دی دا سنگه زوی دی یری جی دا د کار ما یو فینفینه خطا کړو ها او دا غنه مخکې کم دی هغه بل څه سره وازه کړو جا خاونې مل شو ها نو دا سره فرکټی راغلی ها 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 نو دې زمانه بغیر د کندې روټي نه خورې نو ما دا سره یو ځل ستاسو ځکه روټي وخورو هر روټي نه راغلی واه واه ګېډي دی راوړل سوې ها واه کو ګېډي خو هغه هغه په څه ما درې سوې ګېډي نور هم راوړل او ستا هغه ګېډي ختم نه یا تاسو خو کې ګېډي چې زه راوړم دا څه کول دی ام بچی جوړي خطر سکون فراق په خیخه ته غم کو ما سره ور وخراده ای راغه خا ر وړه ر وړه السلام علیکم السلام لا لا روټه دی یو ور وړه نو یو ور روټه دی خو په بینم مړی دی دا مې تا نه ور وړه چې بینم وای نو بس قریب مو ته ته روټه خو ته ته پته دی په بینم مړی کې خبر روټه یو والی بیا ستړی مشه کده مونږ کتون کو تاسو کته صادق او داغه دغه ویډیو په داسې مې دا ویډیو خټي روغده د تاسو ځان لبیا کتل شي خو ما غوښتل چې تاسو دغه کم نه نو د صادق دغه ویډیو غانې چې کوم تاسو ما سو خو د دې مثالونه دي دی وی چې په دې ویډیو غان د لارې په ټولنه کې د خلکو په مخونو باندې خندار اوستل غواړم او ور سره چې کم دی نو د خندا سره سره چې کم دی نو خلک خوشاله ول غواړم او وی چې یو مثبت پیغام ورکول غواړم دنیا ته چې پښتانه هم په ټوکو په وشتو په مینا په محبت په تعلیم په شعور په دې باندې ماین خلک ته خو موقع ورکړی شي نو دا وخت صادق او عبید ما سره د سکایپ په لیک باندې په دې خبرونه کې موجود دي تاسو د غیزنې ویډیوګانې هم وکړلې د پروګرام وخت هم سره رسیدلې یو بل ویډیو اخر کې به تاسو د غی خیمه خو د پروګرام وخت سره رسیدلې زه غواړم چې صادق او عبید سره دوه خبرې وکړم ځکه چې موبایل هم دا ویډیو زیات ګرم شوی کمې نه چې موږ سره لاګین چې ویډیو سره خبرې ترې کوي کڅنګه دره دوی د ملمدي ویډیو کې صادق څه خپل غوښتل لکه دا داسې دا عامه خبره ده په ټوله نه کې داسې اکثره کیږي دا کل نا کل سرجی دا زن خلق جی کم لکھا دی کم یو مقصد دے چی احسان چی چا سرو که خلق زن خلق کوئی پختو که محاورم دے چی وی لکھا نیکی او کو دریاق تے وا چوا او زن خلق دا سنی چا غد نیکی او کی نو آغا بیتا بار بار راتا تا کئی ولنو چا غا روٹے میرا بانے خوال لے وانو آغا روٹے بدل پا دیس پیمو رو بائی کنا لکھا دا سی زن دیر خلق شتا کنا نو دا غشان چا کم دا ویڈو مگ دا سکڑی وی چی لکھا دا سی خیال ساتا چا سر نیکیو کنو آغا تا بار بار ما یاد وی در ما یو گیڑی میں اور پسر کڑو پایو گیڑی کے مچ پیندش پک پیر روٹے او پڑل بے ذرا کو رو مو تختی دا کنا تو کہ ما گیڑی چے مدر پسر کڑے ہوا نو دا گیڑی من کڑے وا دا ما سرم چ کم دے پ مزاق مزاق کیو اسلا دا چا سر احسان کوین دا گیڑی تے کم تاسو لک مطلب جتا وے پ ما صحیح دا وتا مطلب زباتې په ما ورته بار بار ور یادوې ما چې کوم دې احسان مو کو نو ورته به پرې دې سیدا سمدا او سیدا راتون کې کریستر روان دي بس دا راته بدلو کیو کوم ویډیو باندې کار کوي تاسو بس دا غي نه پسې کوم تاسو اجازه درکو ما زمونږ راتون کې چې کوم دې ویډیو دا غم د مور باره کې ما یو پارت 2 جوړ کړی دي هغه کې ما مخ کې نه فرمان زوی خلوتې کې چې کوم دې زو فرماندار یو زوی خیمه چې مطلب بچیم چې کوم دې ډېر عزت مینه محبت ساتي صحیح صحیح داغه ته بسترګه پلار باندې زستا سو دوه ډیره مننه کوم د پروګرام وخت سره رسیدلې تاسو ته ویډیو غانې مونږ او خودلې او په پروګرام کې مونږ ټوکې موکلې د غپ شپ مولا غو نه خپل وردون کو ته پوم چې يم خپه نشي او به او صادق ته دوه یو جهان مننه مننه جی خوشاله سي الله پامان کړه مننه مننه مهرباني خاص په اخره ته غوړم ډیره مننه او تاسو ویډیو غان ته سترګه پلار کړم نو کتون کو دا عبید او د غشانتي صادق خان تاسو دای خبرې ترې وره دي فکر کو چې تاسو په ګټه باندې پریوتی وي تاسو معلومات هم ترلاسه کړی دا د ژوند هم خبر چي وي دا د کار نه هم خبر چي وي د پروګرام مقصد هم دا و چې د دې قسم کارونو سره د دې قسم ویډیو غانو سره انسان مثبت اړخونو ته تلشي مطلب دا د هغه ځوانان چې ایس ویچ کار نشته روزګار نشته نو د غشانتي په مثبت شيزونو کې خپل ځان مصروف کول شي څنګه چې عبید او دغه شانتی صادق د صادق دغه ویډیو غانې ماته تاسو خودلې او دوی په بل پروګرام باندې هم کار کی ته پروګرام وخت سره رسیدلې خو زه به تاسو پتلو تلو کې یو وار بیا د لندغه ته دغه ویډیو تاسو یو ځل بیا خودل غواړم کم چې د ساده ګل ویډیو وا تاسو په شروع کې هم لندو کتل او زه غواړم چې تاسو خمه دا غي سره تاسو نه خپل اجازه ته دغه شانتی پراتون کې پرونه کې به تاسو دغه شانتی ملمنو سره د خوندور ملمنو سره د خوندور خاکو سره د خوندور پروګرامونو سره دغه شانتی به تاسو ملا وخو خو تاسو ماته خپل نظر خامه خا شریک کې چې آی تاسو د پروګرامونو کتل غواړي او په دیوا په دې دیوستور پروګرام کې تاسو سوق غواړي چې څوک تاسو لپاره مل مکو څوک راولو چې چاره ژوند خبرې دل غواړي د چا د کار نه خبرې دل غواړي اوب ټول موږ د پروګرامونو برخه جوړو د شاعرانو ادیبانو لیکوالانو سیاستدانانو دغه شانتي ورسره چې کم دین او د ډراما
د په ډرامو کې کار کوونکو د سندرغاړو هنرمندانو آرټسټانو ټول چې کوم دي هغه د ریډیو ستورو د پروګرام برخه وي. خو تاسو راسره خپل نظر خامخا شریکې، څومره چې تاسو موږ خپل نظر شریکوئ دا پروګرام د خپل ملګرو دوستانو سره شریکوئ نو موږ ته پته لګي چې دې پروګرام کې تاسو څومره دلچسپي لرئ او موږ نور هم په وړاندې بوزو. زه وکیل خان د ناخلو اجازه چې تاسو چرته هم یې بریالي اوسئ، خوشحاله اوسئ او خپل ډیر خیال ساتئ او د ساده ګل دغه کریکټر سره د صادق تاسو پریدو د لوی لا پامه دادا دے کیڑا خبرو باسا کنه زیدا سے کہ کدا کا کیڑے ابل ارے سکلا ابل سپیرا بسی شنو جی خوڑن ما پے کیڑے گزارو کو جی گزار م کا غدان سرڑ ما یڑ پا کار وی اورو جی راوڑی اورو جی مے گوتا کہ جوا چولی کنا ہا ماغت پدی سوڑ گونڈے پلا رو بے دے خازا ورش زیدا ما بچیر ورش لگی برا والا ڈیر جات تک کہ شیوے مرو جی خوریا سے مرو نڑیل اوبر آوالا زما بخپل مارے او چه شوی دا وشه گلاس بخپل مس کې او جام به مال امر وړي مال تا نوم دا تا وقوت ته بداوي بچي زات کینا او زوبر اولم زیا زبا مس کا موته به مس کې ها زور نه کنه دادا نو قسم ده سني او تا نه ګونه بچي یا دادا په دې کې کې څه کې ظالما ولا تا نه ګونه بچي راشه دارو په منډی کې نه وتی ما ته یو بولا ورته یو باسه مې سبب وکړه ما دا لاس را کړو نو خو لا سبب وکړه ای مها مخ دی واته روان سبب دا لاس را کړی خو سبب وکړه ای خو لا خو دا نو خو دا نه دا دا نو خو نه دا دادا چې دشکی نه سر وته او سنگه چې دوه دوه تخکارېږي زته تخکارم او کنه و ورته برابر کم چې ته یو ښکارې شمه یو ته وای وای او سنگه ما اس کو تو ہم چیز کھنے منو نور میں اسی بچے صحیح رہتا ہے ارے تو سن لے بازار نہ رہڑ دا کو تک ٹھیک ہے تے بٹو میں ٹک ٹاک ہے آ آ آ آ مانا بڑا سنگ کاٹڑی خان نو بگو را دیکھا آ دے بیا پیڑی چھوڑ اوچت کرا دے آ دے لمن بزنی سفا تا ہوتا تے گجنے ہوتا نہیں ہوتا نا کم کشتگیو کا کنا نو گزا بیان نہ کوم خون شنو لی بولم ها ها